پخل الله یادوی نور پمنس کی پخل الله یادوی نور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی دا بازي کور ودان چی وی دا بازي کور ودان چی وی شیرقی بانزوی او مور پمنس کی شیرقی بانزوی او مور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی پخل الله یادوی نور پمنس کی پخل الله یادوی نور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی ما به غزات پاکستان کے ساتھی ماں باہ غزات پاکستان کے ساتھی ماں باہ غزات پاکستان کے ساتھی ماں باہ غزات پاکستان کے ساتھی چیئے ساتھ لیو ابراہیم پا اور کے چیئے ساتھ لیو ابراہیم پا اور کے ہغوی باس کوي دا ګور پمنس کے پخل الله یادوی نور پمنس کی پخل الله یادوی نور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی هغوی باس کوي دا ګور پمنس کی اکڑی بیان وای چې حالات بخشي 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 ورکوي لګ شانته ټکور پمنس کې ورکوي لګ شانته ټکور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې پخل الله یادوی نور پمنس کې پخل الله یادوی نور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې برکت ختم شي شیطان خوشحال کی برکت ختم شي شیطان خوشحال کی چې دیوالو نشي د کور پمنس کې چې دیوالو نشي د کور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې پخل الله یادوی نور پمنس کې پخل الله یادوی نور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې شمع خاموش د بی مقصد انسان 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 زاہد تنگی گما دا شور پمنس کے زاہد تنگی گما دا شور پمنس کے هغوی باس کوي دا ګور پمنس کے پخل الله یادوی نور پمنس کے پخل الله یادوی نور پمنس کے هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې ګرانو مینوالو دا خو او خسته کلام په आवाज دا مولانا تاج اکبر په تاج اکبر اسلامی سٹوڈیو سوات کې ریکارډ کیږي چې شاعری کړي دا زاهد خاموش د سٹوڈیو د رابطې نمبر یاد ساتئ 0345 93 933 والسلام الله یادوی نور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې هغوی باس کوي دا ګور پمنس کې